پنځه څلوېښت کلن عبدالقیوم د لوی اختر پر لومړۍ ورځ هم سهار وختي له کوره راوتلی او د کابل په نوي ښار کې په صفایو بوخت دی. د ښاروالۍ دغه کارکوونکی وایي که څه هم کار یې سخت دی خو ژوند یې ښه تېرېږي. نن د اختر اوله ورځ ده، ستاسو اختر څنګه تېرېږي؟ الحمدلله شکر دی ښه تېرېږي. زموږ وظیفه ده په صداقت اجرا کوو، نو زموږ کار ده وظیفه ده صاحب. درې بجې شپې راځو او تر لس بجې یولس بجې کار کوو، او زموږ چې کار بیا ختم شي نو خپل اداره به لاړ شو. دغه تاسو چې مثلا کار کوئ او دغه معاش اخلئ، ستاسو د فامیل بسیږي، ګزاره مو کېږي؟ والله ګزاره کوو نو خدای مهربانه ده. هغه څه پیسې کومه پیسې خو نه ده، خدای چلوي. هغه چې خدای ورته موږ ته روزي ورکړې ده هغه ورکوي. نو د نورو افغانانو غوندې د ښاروالۍ د دغه کارکوونکو هیله هم په افغانستان کې تلپاتې سوله ده. د اختر ورځ به تېرېږي او تېرې کړي، خدای دې آرامي راولي او صلح راولي چې خلک په آرامي ژوند وکړي، په صلح ژوند وکړي او جنگ به ختم شي، ټول خلک وپوهېږي چې زموږ اوس ژوند ده او ژوند کوو. عبدالقیوم وایي تر ټولو سخت کار ورته د چاودنو او ځانمرګو بریدونو وروسته د پیښې د ځای پاکول دي. وینې توړه کوو، وخت توړه کوو، هر شی د زړه به نو څه رقم د ژوند به وکړي. خلک حیران پاتې کېږي، دا خلک دا ټول مسلمان کلمه ګوی دي صاحب. دا داسې دښمنان د اسلام د خلک ولې داسې کار کوي؟ د ښاروالۍ دغه کارکوونکي وایي تمه لري چې دا اختر په افغانستان کې د سولې اختر سي او بیا د چاودنو او بریدونو د سیمو پاکولو ته اړ نه سي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.